اغزن سیم ناول لسما برخه موږ د یوې لویې زړې کښتۍ لاندې ودرېدو. د کښتۍ دیوال سوری و. ورغلو، رهنما لاسي بتۍ بله کړه. موږ د کښتۍ په ماشین کې و. تر اوسپنیزو زنګنو لویو ګراریو تیر شو، پورته وختو. غټه کوټه وه. له سوریو دیوالونو څخه یې نری باد راووت. دا بتۍ سپینه رڼا پر پلاستیکي زړو خلطو لګېدله. دا رهنما په امر همالته کېناستو. شپه مو د لرګي پر لندې تختې تېره کړه. ټوخي خوب ته نه پرېښودله. د سمندري مرغانو په چیغو مې سترګې رڼې کړې. شاوخوا مې وکتل، ټول ویده وو. ولاړه شوم. کونج ته په جوړ شوي نغري کې مړې ایرې پرتې وې. د زړو بوټونو، ټوټو، د سګرټو له ډبیو، چیچل شوو هډوکو، داسې را معلومه شو چې دلته پخوا هم ډېر خلک راوستل شوي دي. د کښتۍ سر ته د لرګي زینه ختلې وه. پر زینه مې لاس کېښود. یو غږ مې واورېد. پورته مې وکتل. ولاړ سړي په اشاره پوه کړم چې مه راخېژه. ټوله ورځ په کښتۍ کې وو. یوازې سمندري مرغانو او د یوې نیمې تېرېدونکې کښتۍ. د ماشین غږ مو واورېده. ماښام تیاره د باندې ووتو. په وړه کښتۍ کې کېناستو. تر ساحله 50-60 متره واټن وو. وچې ته وختو. د کثافاتو موټر راغی. باډۍ ته ورپورته شو. تورې ډکې خلطې وې. پرېوتو. دوو سړو له کثافاتو ډکې خلطې راباندې واچولې. موټر حرکت وکړ. دومره پوهېدم چې په ښار کې روان یو. کم او زیات نیم ساعت وروسته خلطې رانه لرې شوې. په ارته چار دیوالۍ کې د غټو موټرو زرګونه ټایرونه پراته ول. دا بار وړونکي موټر باډۍ ته وختو. ټایرونه د ساده چکونو غوندې یو پر بل ایښودل شوي وو. ډنګر سړي په اشاره پوه کړم چې د ټایرونو منځ ته ورښکته شم. همداسې مې وکړل. ولاړه وم. ځای تنګ وو. زنه مې د وروستي ټایر پر ژۍ لګېدله. نورو ته مې وکتل. ټول په ټایرونو کې ولاړ ول. شیبه وروسته یې بل ټایر راوړ. نور ټایرونه مې تر سر پورته وختل. د رابړ بوی ته پورست ټایر د لرګي تخته کېښوده. تور ټایرونه مې تر سر پورته وختل. د ربړ بوی ته په وروستي ټایر د لرګي تخته کېښوده. دربا وه. د تختې پر سر نور ټایرونه کېښودل. ساعت ووت. موټر حرکت وکړ. د بدن کنټرول مې له اختیاره وتلی و. له جم سره به ټایرونه مخکې شاته ورسره وړلم. هېڅ مې هم نه لیدل، خو کله کله به مې له ښي اړخه د پلار غږ اورېده. ښه یې. دوه ساعته وروسته له ټایرونو څخه راووتم. زړه مې راډک کېده. ټوک ټوک وم. یو کور ته یې بوتلو. کوټه ښه وه. ورڅه یې لرله، خو په اول منزل کې و. په چمن کې له ولاړې ونې پرته نور هېڅ هم نه ښکارېدل. د شپې ټوخي واخیستم. سینه مې وسوځېده. خوله مې تروه شوه. تشناب ته لاړم. آینې ته ودرېدم. شونډې مې سرې وینې نیولې وې. په درې ورځو کې مې دوه ځله وینه خولې ته راغله، خو مور او پلار ته مې څه ونه ویل. په څلورم ماښام یې یوه ځنګله ته بوتلو. همالته 12 نفره وو. قچاق وړونکو په دوو ټکو ټینګار وکړ. 15 ساعته پیاده روي ده، او که څوک پاتې شول نه پاتې به وي. څه به مو ویل؟ په خپل اختیار کې نه وو. مخکې لاړو. غونډۍ وې. د ناجو په ونو پوښلې تکې شنې غونډۍ. ټول کتار روان ول. یو وسلوال مخکې ته، بل موږ پسې وو. د سپوږمۍ رڼا دومره زور درلود چې پل سم ځای کېږدم. له یو نیم دوه ساعته مزل وروسته مو دمه وکړه. لوی ډبرې وې. د سپوږمۍ رڼا ځای ځای د ونو له چولو راوتلې وه او پر ځمکه لګېده. نږدې انګولا پورته شوه. د توپانچې د قفاق له کشولو پوه شوم چې لیوه دی. 15 دقیقې وروسته بېرته له ډبرو پورته شو. د لیوانو انګولاوې شاته پاتې شوې. د غونډۍ سر ته وختو. خته شو. د غونډۍ په څنډه کې مخکې روان و. یو دم درب شو. یو څوک لاندې ورغړېد. پسې ومې کتل. کرای د ونې په خاښ کې بند شو. ورغلو. د ښځې په ګېډه کې د ونې وچ خاښ ننوتی و. وینو دارې وهلې. یو عرب په بیړه د ښځې سر له ځمکې پورته کړ. ښځې دوه درې ځله خپله خوله خلاصه کړه. سترګې سپینې راوختې. سر یې یوې خواته کوک شو. سړی کوکه کړه. د ښځې سر په خپل ټټر پورې ټینګ ونیو. په چیغو چیغو یې ژړل. یو وسلوال ورغی. د سړي تر مټې ګوتې تاو کړې، خو هغه نه ولاړېده. لیوانو وانګولل. همغه وسلوال وویل، ځای روان شو. مخکې لاړو، خو لا هم د سړي چیغې راتلې. شیبه وروسته د لیوانو انګولا هم ورسره ګډه شوه. چیغې وانګولاوې سره نږدې وې. په څو غونډیو وختو.
بیرته کښته شوو. خو ونې نه خلاصېدې. له 5 ساعتونو مزل وروسته له لرګیو جوړې یوې کوټې ته ورننوتو. کوټه په ځنګله کې وه، ور یې نه درلوده. دیوالونه یې له پنډو تختو جوړ ول. د خیرن مات میز پر سر د ښکاري ټوپک تش پلاستیکي کارتوس ښکارېدل. ساعت ووت، درې نور کسان راغلل. له امرونه یې پوه شوم چې له دې حیثته به دوی پسې روان یو. اټکل مې سم وخوت. شیبه وروسته نوي کسان راغلل. ویل چې د یونان په خاوره کې یاست، د باندې به نه وځئ، سهار 8 بجې به سره ګورو. پرېوتو، بیا مې له پښې سره یو څه ولګېدل. سر مې پورته کړ، د یو عرب لاسو پښه مې راټوله کړه. لاس پسې راوږد شو، چونډه یې رالګوله. کېناستم، پلار ته مې وکتل، ویده و. پاتې شپه مې په رڼو سترګو تېره کړه. سهار مې د چونډۍ وال له برګ لستوڼې وپېژاند. له عمره پوخ چاغ عرب و، سترګې یې مړې وې، نه یې راته کتل. د لندې خاورې بوی راغی. په ور کې ودرېدم، باران و. 8 بجې او ډنګر سور ځوان راغی. پراشوټي خولۍ لرونکی جاکټ یې اغوستی و. ویې ویل چې تر ماښامه به همدلته یاست. وروسته یې ټولو ته یو ډبای بسکټ ورکړ او له کوټې ووت. سر مې د پلار پر زنګانه ولګاوه. خوب راته، ویده شوم. کله چې مې سترګې رڼې کړې، سر مې د مور پر زنګانه ایښی و. وروته ورغلم، د ونو له تیرو لندو پاڼو د مازدیګرني لمر ژېړې وړانګې راوتلې وې. ماښام هماغه درې تنه راغلل. روان شو. له نیم ساعت وروسته مې د موټر غږ واورېد. تر غونډۍ راتاو شو. 150 متره مخکې پوخ سړک و. دا ونه په منځ کې کېناستو. یو قاچاقبر رایاده کړه چې سره ګشته تیر شئ. پوه شوم، اوږد مزل مو په مخ کې و. ماښام له سړک یو 3 ټایره موټر راوګرځېد، په ګڼو ونو کې ننوت. ورغلو، په موټر کې د جامو مینځلو لوی ماشینونه بار ول. ور وختو، یو ماشین ته مې پښې ور وغځولې. چیغې شوې. ور ومې کتل، برګ لستوڼۍ چاغ عرب په ماشین کې نه ځایېده. نورو دوو کسانو یې پر اوږزو راوستی و. کېناستم. د جامو مینځلو ځای بد نه و، خو زنګنونه یې نیول. څنګ ته مې پام شو، ماشین سوری و، هوا راتله. داسې راته وایسېده چې خاص د غیر قانوني مسافرو د وړلو لپاره جوړ شوي دي. د پښو دربا مې واورېده. پورته مې وکتل، یو سړی د ورلګېد په اندازه کوچنی قوطۍ راته نیولی و. شیبه وروسته زما په سر بل ماشین کېښود. تیاره وه. یوازې په ماشین کې له پرې شوي سوري څخه خپه رڼا راوتله. وخت ووت، قوطۍ مې خلاصه کړه. ژاولې راته ښکاره شوې. یو عامې خولې ته واچوله، جوهرداره خوند یې درلود. شیبه وروسته مې سترګې درنې شوې. خوب مې پوره و، خو د بې هوښۍ سپه راباندې راتله. خبره په ژاولو کې راته ویسېده. مریم همدومره غږېدلې وه. سهار په دفتر کې وم چې ټلیفون راغی. ورور مې و، ویل چې د پلار صحت ښه نه دی. اندېښنه راولوېده. رخصت مې واخیست. سړک کنګل و، موټر بې چای نه شوی تلای. د 3 ساعتونو لاره مو په 2 چنده وخت کې ووهله. پلار مې د زړه حمله تېره کړې وه، اوس ښه و. خدای ته مې شکرونه وایستل. 3 ورځې په کلي کې پاتې شوم. ماشومان راته خوشحاله ول. نیمایي ورځ به مو د واوره په ویشتلو تېره کړه. کله چې په 4 سهار له کوره راوتم، واوره په شدت اورېدله. 1 بجه د وردګو سید آباد ته راورسېدم. د امریکایانو د اکمالاتي کاروان 2 موټره ښویېدلي ول. لاره بنده وه. ماښام قضا کور ته راغلم. خلطه مې خلاصه کړه. مور مې د لاندې پخه غوښه په پاستي کې راته پیچلې وه. سهار دفتر ته لاړم. د مریم یو ایمیل راغلی و. ما خوستن کمپیوټر ته کېناستم. مریم ویلی و، وخت نه و رامعلوم. 1 ساعت، 2 ساعت، 1 ورځ، 2 ورځې، نه پوهېدم. خو کله چې په هوښ راغلم، رڼا وه. په سر کې مې څړیکه شوه. کېناستم، ګنګ سوم. شاوخوا مې وکتل. زنګ وهلې اوسپنې وې. د پلار غږ مې واورېد. ښایې؟ مخ مې ورواړوه. د موټر پر رشترنګ یې ډډه لګولې وه. ولاړه شوم. په زاړه زنګ وهلي بس کې وم. مور ته مې وکتل. د څوکیو ترمنځ بې سېده پرته وه. پلار مې وویل، وخت غواړي. زه خپله 1 ساعت مخکې په صد راغلم. د ماشوم ژړا مې واورېده. د بس ښیښې ته پلاستیک نیول شوی و. چوله مې کړ. یو ډنګره ښځه پر ټایر ناسته وه. ماشوم ته یې په چوشاک کې شیدې ورکولې. د باندې ووتم. په سلګونه زاړه موټر یو پر بل پراته و. تر بس راتاوه شوم. وړه میداني وه. شاوخوا یې له زړو موټرو جوړ هسک دیوالونه راګرځېدلي و. لیوه ولاړ زاړه موټر خرهار ایښود.
ورو می کتل د موټر په شاتنی به پوخه سیټ کې چاغه خزوی دوا د موټر په شاتنی به پوخه سیټ کې چاغه خزوی دوا کړنګ شو خو ته می وړه اوس پنول وېدا پورته می وکتل د زاړه بل دوزر په بیل کې اوسوک ناستو ډکه ویختي پر سر نو پرخی خله راوتلې ټټر څخه پوښوم چنجلې دا جلیب خې وزړولې پر رانې د خامار انزور خل شوی وو دا تنگ زړه کاوباینې کار لکه مربندې توپانچه به لکړه فوې کړم چې بیرته شاته وګرځم بس ته وختم مور مې په صدرا غلې وا خله غټ سترګې مړې ښکارې دلې پر به پوخه زنګ وهلې سوکې کې ناستم لماتې خېمه د باندې وکتل هر اخوا زړه لوی وړه موټر وال سر مې د مخامخ سوکې پر وسپنه ولګاوه دا خپل وطن یادونه مې په زړه راوورېدل ورور مې خندل ما چرخه ورته نیولې وه کاغذ پران د بل کاغذ پران په تار کې بند و وحید مې سترګو ته ودرېد په سیم کې ماته کتل وخت ووت د اوسپنې ټکار راغله دا بس تر ماتې ښیښې مې ور وکتل سر خریل نجلۍ د یوه زاړه موټر بانټ ټکاوه د نور موټرو دروازې خلاصې شوې واړه زاړه ښځې او نارینه ترې راووتل په لاسونو کې نکلي کاسې وې موږ هم ورغلو په کتار کې ودرېدو کله چې نوبت راورسېد یو بوډا نکلي کاسا راته ونیوله په اوبو کې جوش کړی کچالو پروت و بیرته بس ته راغلم سوړ کچالو مې تر ستونې نه تېرېده د باندې مې وکتل خلک پر وسپنو ناست ول کچالو یې خوړل له ببرو ویښتو او خیرنو جامو یې پوه شوم چې ډېر وخت یې اوبونه دي لیدلي ټول زموږ غوندې غیر قانوني مهاجر ول هره کورنۍ په یوه موټر کې اوسېده مازدیګر مې یوه سندره واورېده د فرحت دریا غږ و په بیړه د باندې ووتم سندره د و امبولانس له زړې ډبې څخه راتله ورغلم دروازه مې وټکوله د لسو یولسو کلونو په عمر وړې نجلۍ ور راته خلاص کړ په بیړه مې وویل افغانان یاست د دروازې خیرنه پرده لرې شوه سلامته کورنۍ وه یوې په عمر پخې ښځې په غېږ کې ونیولم بلې پیغلې د کارتن کاغذ راته هوار کړ کېناستم شپږ تنه وو انا مور پلار او درې اولادونه شاوخوا مې وکتل د سیروم د زړولو پر زنګنه پایا خیرنې جامې راځوړندې وې د موټر د ټایپ راوتلې کلمو پسې بتری تړلې وه د اناس ګروی خود وځې ښه نه شوه راته ښکاره د دوی له خبرو پوه شوم چې دلته نور افغانان هم شته نیم ساعت ووت د باندې راووتم پیغلې ته مې د خپلې کورنۍ د اوسېدو ځای ور وښود مور مې خبره کړه سترګې وځلېدې خو څه یې ونه ویل ماښام ژېړه رڼا شوه ور ومې کتل د یوه زاړه تراکتور ګروپ بل و د دوو اونیو ټکې مې زړه وخوړ خو مژګان په خاورو کې ناستو ماشومانو ته ګوته ونیوله ویې ویل چې عراقیان دي مور یې وایي چې له یو ویشتو ورځو راهیسته دلته یو مژګان غلې شوه ور ومې کتل دا زما په خفګان پوهېدلې وه په خندا یې وویل چې بخت او تالې هم مهمې دي موږ تر ډېره په ټایر ناستو سرخریل نجلۍ د یو سره سړي په غېږ کې پرته وه یو تور پوستې ځوان په خاورو کې پلترۍ وهلې وه سندره یې ویله په معنا یې نه پوهېدم خو په غږ کې غم ګډ و د موټرو تر دیوال پورته ګڼ ستوري ځلېدل سهار د مژګان په غږ له خوبه راپورته شوم بس ته یې توره چای جوشه راوړې وه د چای سورولو په وخت مې د موټر غږ واورېد ور ومې کتل له تورې ښښو لرونکي ښکلي موټر څخه یوه دنګه نجلۍ ښکته شوه نجلۍ پاک او ښایسته ښکارېده تورې غټې عینکې په سترګو وې لاړه او پر ټایل ځړېدلی سار غلې کېناسته له مژګان څخه مې وپوښتل قچاق وړونکې ده ویې خندل نه زموږ غوندې غیر قانوني مهاجره حیرانه شوم مژګان وویل ایرانۍ ده کیسه یې راته وکړه ورور یې په لاره کې یوناني پولیسو وویشت قاچاقبر تر دې ځایه در رسېدو پیسې ورنه غواړي خدای یوه روپۍ هم نه لري یوه شپه په زور مختلفو هوټلونو ته وړل کیږي دا باید له دیرشو نارینهو سره پرېوځي چې د قاچاقبر $3,000 پوره کړي بدن مې زیک شو مژګان وویل هغه هلک وینې د هغې په غځېدلو ګوتې پسې مې وکتل پر لویه اوسپنه ببر سری تنکی ځوان ناست و ومې ویل هو افغانان دي له دې ځایه سم نه ښکاري خو که ور نږدې شې یوه سترګه یې پوچه ده بس زموږ د لارې ملګری و تندې واخیست له قاچاقبر سره یې خلو ووهله اوبه یې وغوښتې
چاقو یې وخوړ. دا مژګان له خبرو پوه شوم چې دلته د انسانانو پر سر سمې سوداوې کېدې. د بې سرپرسته ماشومانو د اخیستلو بازار تود و. بډوړي ترې ایستل کېدل او یا هم په حشات اړ کېدل. یو غږ مې واورېد، د مژګان وړه خور وه، ویل چې دا نه وځای ښه نه ده. په بیړه ورغلو، د مژګان پلار د زړې ښځې زنه ور وتړله. مژګان کوکه کړه، پر خپله انا ور پرېوته. بیرته بس ته راغلم، پلار او مور مې خبر کړل. ساعت وروسته مې پلار راغی، لاس یې ونیوه، ویل چې د موټرو په منځ کې قبر کینده. بیل نه و، زړې اوسپنې لاس ژوبل کړ. بختیاري راسره وکړه. اتم ماښام په یوه تیز رفتاره کښتۍ کې کېناستو. کښتۍ ډکه وه، خلک نه شمېرل کېدل. د اټکل له مخې 500 ته نږدې ول. مژګان مې تر څنګ ناسته وه، ورخطا ښکارېدله. د تیر ځل کیسه یې راته وکړه. ویې ویل چې سمندر توفاني شو، یوه هسکه څپه راغله، پر کښتۍ راواوښته، بیرته شاته لاړه. دوه تنه نه ول. د مژګان خبرو لړزه راباندې راوسته. اوبو ته مې وکتل، ارامې وې. پورته د وریځو په لویه سپینه ټوټلا د لوېدلي لمار سرخي پرته وه. مریم لنډې خبرې کړې وې. بس همدومره.